بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږه ټاپک د 10 کلاس فزیکس د پاره دی او نن به مونږه ټاپک کوو هاف لایف. هاف لایف مونږه داسې ډیفاین کولی شو چې د ټایم اټ ټیکس فار هاف آف د ریډیویکټیو نیوکلیای of a sample to decay. مطلب دا چې مونږه یو سیمپل واخلو د ریډیویکټیو الیمنٹ، خو دا سیمپل به زمونږ سره دومره وي چې دا د ټول الیمنٹ نمایندګي کولی شي. په دې کې کم از کم چې 1 ملیون پارټیکلز یا نیوکلیای دا موجودي، نو دغه بیا دغه ټول الیمنٹ دپاره نمایندګي کولی شي. چې په دې باندې دومره ټیم تیر شي چې د دې نیم ایټمونه دا ډاټر الیمنٹ ته چینج شي او نیم په خپل اصل حالت کې پاتې شي، نو دغه ټایم ته مونږه د دې الیمنٹ دپاره هاف لایف وایو. هاف لایف به د کم قسم الیمنټس دپاره د ریډیویکټیو الیمنټس دپاره، کم چې ډیسنټیګریشن کوي، ډیکې پکې کیږي، مطلب د هغې د نیوکلیس نه څه پارټیکلز وځي چې هغه الفا پارټیکل یا بیټا پارټیکل، نو د دغې په وجه باندې دا بل الیمنٹ ته یعنی ډاټر الیمنٹ ته چینج کیږي. که مونږه فرض کا یو الیمنٹ واخلو، څنګه چې ستاسو په دې بک کې اگزامپل ورکړی دی چې 160 ګرام تاسو د پولونیم واخلی، نو اوله کې چې د دې کم ماس دی هغه مونږه په n ناټ سره ظاهرو، کم اوریجنل ماس چې دی نو n ناټ سره به د دغې اماونټ ظاهر کو. اوس چې په دې باندې یو هاف لایف تیر شي، نو دا 160 مایکروګرام به تاسو سره راکوشي 160 ډیوایډډ بای 2 مایکروګرام. دا نوی کم ماس چې جوړ شو د یو هاف لایف تیریدو نه پس دغه مونږه په n سره ظاهر کو، نو 160 ډیوایډډ بای 2 مایکروګرام دومره به پاتې شي. نو که دا مونږه سمپلیفای کو، نو 80 مایکروګرام به زمونږ سره آفټر فرسٹ هاف لایف. بیا چې په دې باندې دویم هاف لایف تیر شي، نو دا به بیا نیم پاتې شي، یعنی دا 80 به بیا په 2 باندې ډیوایډ شي، نو دا به زمونږ سره 40 مایکروګرام پاتې شي. دا به آفټر سیکنډ هاف لایف، دویم هاف لایف نه پس به دا 40 مایکروګرام پاتې شي. او دغه شان که دریم هاف لایف په دې باندې تیر شي، نو دا 40 به بیا په 2 باندې ډیوایډ شي، نو دا به زمونږ سره 20 مایکروګرام پاتې شي، یعنی آفټر تھرڈ هاف لایف. دلته که تاسو وګورئ نه 160 بټه 2 بیا دا 80 ډیوایډډ بای 2، مطلب دا چې 160 په 4 باندې ډیوایډ شو، 2 پیرې په 2 باندې ډیوایډ شو. دغه شان دلته 3 پیرې په 2 باندې ډیوایډ شو 160. که مونږ دغه 160 واخلو، نو 160 ډیوایډډ بای 2 ډیوایډډ بای 2 ډیوایډډ بای 2، نو 160 3 پیرې ډیوایډ شو. نو دا زه داسې هم لیکلی شم چې دا 160 ډیوایډډ بای 2، دا زه داسې هم لیکلی شم دا دویم چې 160 ډیوایډډ بای 2 ډیوایډډ بای 2. د دې دواړو 2 جدا کولو لپاره ضرب دلته ولګېدو، خو دا 160 په دې 2 ډیوایډ دی، 160 په دې 2 باندې هم ډیوایډ کول دي. دلته که تاسو وګورئ نو دا 160 3 پیرې په 2 باندې ډیوایډ شوی دی. نو دا زه داسې هم لیکلی شم چې 160 ډیوایډ بای 2 پاور 1. دا داسې لیکلی شم چې 160 divided by 2 power
2 او دا داسې لیکلی شم چې 160 divided by 2 power 3 and so on. نو د دې نه زموږ سره جنرال یو فارمولا ډیرایو کیږي چې n به زموږ سره برابر شي دا 160 په دې کې څه دی دا زموږ سره n ناټ دی اوریجنل ماس دی کوم چې موږ د سیمپل اغستی دی نو دا به موږ n ناټ واخلو او ډیوایډډ بای 2 پاور 2 پاور دلته 1 دی دلته 2 دی دلته 3 دی مطلب چې اولنی هاف لایف په تیر شو نو هغې سره 2 پاور 1 باندې ډیوایډ شوی چې دویم هاف لایف په تیر شو نو بیا په 2 پاور 2 باندې ډیوایډ شوی او چې دریم هاف لایف په تیر شو نو دا اوریجنل کم ماس چې په اوله کې دی دا په 2 پاور 3 باندې ډیوایډ شوی دی نو دلته به 2 پاور او دغه زموږ سره نمبر اف هاف لایف چې هغه په سمال ان سره موږ ظاهرو سمال ان زموږ سره څه دی نمبر اف هاف لایفز دا یو فارمولا په دې باندې تاسو د ریمیننګ اماونټ کم چې ریډیو اکټیویټي نه ده کړې پارټیکلز ایمیشن تی نه ده شوی نو د هغې مقدار ان موږ په دې معلومولی شو چې اوریجنل اوله کې کم مقدار تاسو له درکړی و هغه راواخلی او په 2 پاور n باندې ډیوایډ کې n پکې سره نمبر اف هاف لایفز چې په دې سیمپل باندې 100 هاف لایف تیر شوي دي که دوه پې تیر شوي نو 2 پاور 2 باندې ډیوایډ کوي که درې تیر شوي نو 2 پاور 3 باندې ډیوایډ کوي د نمبر اف هاف لایفز n دا به موږ داسې معلومو چې څومره ټیم یې تاسو له درکړی ټایم څومره پاس شوی دی تیر شوی دی هغه ټایم راواخلی او په هاف لایف باندې ډیوایډ کوي دلته دا خبره یاد ساتئ د دې ټي سره سبسکرپټ مونږ 1/2 لیکلی مطلب د دې سره هاف لایف دا هاف چې ورسره لیکو 1/2 د دې مطلب صرف هاف لایف دی دلته داسې نه ده چې تاسو ډلټا ټي په 1/2 باندې ډیوایډ کړئ نه دا صرف د دې څه علامتي طور لګېدلی دی چې دا هاف لایف د دغه ایلیمنټ دپاره چې څومره هاف لایف وي نو په هغه هاف لایف باندې ډیوایډ کوي فار ایگزامپل زموږ سره د یو ایلیمنټ دپاره هاف لایف 60 سال دی نو 60 سال که یو پیره په دې باندې تیر شو نو یو هاف لایف شو 60 سال پې مزید نور تیر شو نو 2 هاف لایف شو بیا چې 60 سال په دې باندې تیر شو نو 3 هاف لایف شو اینڈ سو آن نو د هر یو ایلیمنټ دپاره خپل یو هاف لایف وي چې هغه د یو سیمپل نه معلوم شوی دی ساینټیسټ معلوم کړی دی او دغه د هول ایلیمنټ دپاره بیا موږ استعمالو سیمپل مقصد داسې لکه یو کلاس دی په هغې کې 50 سټوډنټس دي نو که موږ د دغې نه یو 15 کسان د هغو نه ټیسټ واخلو مختلف ځګونو نه کسان تېراوڼ کړو 15 کسان نو دغه زموږ سره یو سیمپل دی چې د هغو څنګه ریزلټ و نو دغه موږ د دې ټول کلاس دپاره بیا اپلای کولی شو چې یاره د دې کلاس ریزلټ داسې دی 50% دی یا 60% دی یا 80% دی نو د هغه 15 کسانو په بنیاد باندې دا ټول کلاس دغه کول جایزه غستل نو دغه 15 کسان زموږ سره دی سیمپل دی نو دلته چې کوم سیمپل موږ اغستی نو موږ خو صحیح سا اغستی خو چې په دې کې کم از کم 1 ملیون پارټیکلز دي 10 لاک پارټیکلز په دې کې یا 100 ملیون داسې پارټیکلز پکې نو د هغې نه بیا موږ د دغه ټول ایلیمنټ دپاره دا ویلی شو چې د دې هاف لایف به دومره وي وجه دا ده چې څنګه مخکې موږ په ریډیو اکټیویټي کې دا خبره کړې وه چې دا زموږ سره سپانټینیسلی کوي خود به خود کیږي او د دې د ټایم څه پته نه لګي چې دا په څه ټایم کې ریډیشن کوي نو د دې وجې نه موږ ډېر ایټمونه چې هغه په میلیونز کې تعداد د هغې موجودي نو په هغې باندې هاف لایف معلوم کړو دغه د هغه قسم چې څومره ایلیمنټس دي نو فرض که یورینیم دپاره موږ معلوم کړه د یو سیمپل نو بیا یورینیم که په هر ځای کې دی او هر څومره چې دی د هغې به دغه هاف لایف وي د مختلفو ایټمونو دپاره هاف لایفز تاسو له یو دغه ټیبل کې هم درکړي دي لکه بیریلیم چې دی بیریلیم 8
د دې هاف لایف موږ له راکړی دی چې 2 into 10 power minus 8 minus 10 seconds. د بیریلیم باندې چې دومره د سیکنډ ډیره کمه حصه مطلب دا ډیر زر ریډیشن کوي نو د دې لپاره هاف لایف ډیر زیات کم دی. دغه شان که موږ د ایوډین دپاره واخلو نو ایوډین په آی سره ظاهریږي 131 د دې لپاره هاف لایف د 8.04 days. د ایوډین کوم چې د ګوایټر د علاج دپاره هم استعمالیږي نو د دې هاف لایف زموږ سره تقریبا 8 ورځې د ریډیویکټیو الیمنټ که تاسو کېدی ایوډین نو 8 ورځې پس به دا چې څومره مقدار تاسو اخیستی د هغې نیم به سټیبل فارم ته راغلی او د نیم نه به په اوریجنل حالت کې نیم چې کوم دی نو هغه به ریډیشن کړی. دغه شان که موږ کوبالټ 60 واخلو کوبالټ 60 نو د دې هاف لایف زموږ سره 5.3 years د دې بیا ډیر هاف لایف دی 5.3 سال د دې لپاره هاف لایف دی. دغه شان کاربن 14 5730 کاربن 14 لپاره هاف لایف دا دی 5730 سال. نو داسې د نورو الیمنټس کوم چې ریډیوکټیو دي د هغې دپاره هاف لایف معلوم شوی دی او چې دغه هاف لایف موږ ته معلومي نو موږ بیا د دې اماونټ چې څومره ټیم بعد به د دې څومره اماونټ پاتې په اصل حالت کې او څومره به ریډیشن کړی دغه معلومولی شو. اوس دا یو اګزامپل تاسو له درکړی پولونیم چې هغه ریډیویکټیو الیمنټ دی د دې مقدار یې درکړی 160 مایکرو ګرام. دا زموږ سره اوریجنل د سیمپل ماس دی. په دې باندې د دې هاف لایف چې دی هغه زموږ سره 3 منټه دی او څومره ټیم چې په دې تیر شو نو هغه 9 منټس په دې باندې تیر شو نو 9 منټه بعد د دې به څومره مقدار په اصل حالت کې پاتې شوی او باقي به چینج شوی مطلب هغه به ریډیشن به کړی او ډاټر الیمنټ ته به کنورټ شوی. نو دا کم اماونټ چې زموږ سره پاتې دی په اصل حالت کې دغه زموږ سره معلومول دي دغه مقدار معلومول دي. اول به تاسو د دې ټایم نه نمبر اف هاف لایفز معلوم کړئ چې په دې کې زموږ سره نمبر اف هاف لایفز په 9 منټه کې څو جوړیږي. نو دې ته که تاسو دغه شان وګورئ تاسو ته اندازه لګېدی شي په دې کې زموږ سره 3 هاف لایفز جوړېدی شي. n سمال n پکې زموږ سره 3 کېدی شي ځکه چې 9 منټه دي 3 منټه د دې هاف لایف دی نو 3 منټه چې وشو یو هاف لایف پوره شو بیا مزید چې 3 منټه وشو بل هاف لایف پوره شو او بیا چې مزید 3 منټه وشو نو دریم هاف لایف د دې پوره شو. نو 3 هاف لایف زموږ سره کېدی شي خو تاسو به د دې لپاره معلوم کړئ چې سمال n زموږ سره د t ډیوایډډ بای هاف لایف دا t1 ور 2 نو مطلب سره هاف لایف د دې 1 ور 2 سره ضرب جمع تقسیم پکې نشته. دلته ټایم تاسو له 9 منټس درکړی دی او ډیوایډډ بای هاف لایف تاسو له 3 منټه درکړی نو 3 منټس باندې دا ډیوایډ کوي نو دا به زموږ سره 3 هاف لایفز 3 هاف لایفز په دې 9 منټه کې جوړیږي. اوس به تاسو ریمیننګ اماونټ کوم چې په اصل حالت کې پاتې کیږي 3 هاف لایفز پس نو هغه معلومول دي د هغې دپاره موږ فارموله ویلې وه چې n ناټ ډیوایډډ بای 2 پاور n پکې زموږ سره سمال n دا نمبر اف هاف لایفز دي. نو دا n ناټ 160 مایکرو ګرام او ډیوایډډ بای 2 پاور
3 n number of half lives نو هغه 2 power 3 نو 2 power 3 نه 8 جوړیږي نو 160 divided by 8 microgram نو دا به 20 microgram دا به زموږ سره درې half lives پس به د 160 microgram نه زموږ سره 20 microgram په اصل حالت کې پاتې که دا تاسو ګرافیکلی ظاهرول غواړئ نو دلته په دې اکسس باندې نمبر اف half lives واخلئ چې دا زموږ سره 1 half life دا 2 half life دغه شان دا 3 half life او دا ځای 0 half life په دې باندې تاسو کوانټیټي واخلئ دا ځای پرس که زموږ سره 160 مایکروګرام دی 160 که موږ ډیوایډ کو د دې نیمه واخلو نو هغه به 80 مایکروګرام شي او دغه شان د 80 چې بیا نیم کو نو هغه به زموږ سره 40 مایکروګرام شي اوس دا تاسو وګورئ چې کله زموږ سره 0 مطلب په دې باندې هاف لایف نه دی تیر شوی نو د دې چې څومره مقدار زموږ سره جوړیږي هغه 160 دی نو په دې ځای تاسو نشان ولګوئ کله چې یو هاف لایف په دې باندې تیر شو نو دا به ستاسو سره 80 مایکروګرام ته راشي دوه هاف لایف چې تیر شو نو دا به 40 مایکروګرام ته راشي او دریم هاف لایف چې تیر شو نو دا به 20 مایکروګرام ته راشي نو دا چې تاسو داسې میلاو کوئ دا به زموږ سره دې لپاره ګراف شي نن دپاره دا پوره ده ویډیوز لایک کوئ او چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب